جی بسم اللہ الرحمن الرحیم دا وخت موږ شبقدر واپس سرکل کې ولاړ یو تاسو نه موږ شاته پورې چې واپس یو غاړه ولاړ دی پای کې ګڼ شمې د بجلی تارونه دي دا تارونه څنګه راغلي دي دلته واپس کوم اپریشن شروع کړی که تاسو یاد وي چې ٹاسک فورس جوړ شوی دی او بجلی چې کوم غله دي کوم چې په غلا باندې بجلی استعمالوي واپس خپل کاروي شروع کړی وو هغه ٹاسک فورس نه یوازې په شبقدر بازار بلکې شبقدر کې سرکل کې چې کومې د بجلی فیډری دي هغې کې هغوی خپل اپریشن شروع کړی د واپس دغه اپریشن د خلکو دپاره یو خبرداری دی کوم خلک چې بجلی په غلا استعمالوي یا د هغوی په شا باندې د بجلی باری بقایجات دي دې حوالې سره د واپس دغه چارواکو سره به خبرې اترې کړو چې هغوی په دې حوالې سره سو اس یوسف اکرام الله صاحب موږ سره وخت کې موجود دی اس یوسف ذره دي چې نن کوم کوم ځای کې کاروي اوسو د تېر یو میاشتې راځي تاسو د ٹاسک فورس دغه کاروانې څنګه روانې دي د اوسه پورې څه څومره کاروانې شوې دي او څومره د بجلیو غلو خلاف مقدمې درج شوي او څومره ریکوري تقریبا شوې موږ نن په باروسي فیډر باندې په پخمخیز فیډر باندې موږ اپریشن وکړو چې په هغې کې موږ یو مکمل سیکشن چې دی د شاړې والا هغه موږ کټ کړو چې هغې باندې په کورونو باندې کوي په کایجات کې او هغې کې چې چاته لس میټرې دي نو سره زر کونډې لګېدلي دي نو هغه پوره کلی موږ کټ کړو د دې نه علاوه په بادخه کې او مقبرې سره په بارکنډو کې موږ دوه دوه سو کې ویټه سمرې کټ کړې چې باندې ډېر په کایجاتو او په هغې باندې په سوونو باندې کونډې دي اوس تقریبا دا موږ چې پټانی صاحب دغه کونډې ته په ډېره په سخت سو کونډې دا موږ نن را کټ کړې دغه اپریشن کې دا اپریشن ما په بارکنډ کې شاړه باسا او رحمت الله جان ٹرافا مر بل دی فاطمہ خیل فیلڈر سره رسر لاتی چې دی شاړه چې دی کوم لا پېښو نو نو په هغه کې مونږ نن چې دی نو تقریبا 17 کسان دی په یاد باندې نه یې کړی چې کوم څه نور در کاری وکړي او څنګه ته ټول دې سره په پټه کې کړی دې نه علاوه زموږ څو کوم په خپل واسي په دیوال باندې اپریشن کې دوم دوی په ممبئی راځي موږ سره د لوکل اډمنستریشن او د لوکل پولیس کې څه تعاون نه نو هغه دومره افکټ کړو نو اوس د 27 نومبر نه چونکې موږ دا ټاسک فورس چې پروژه ده نو موږ د انتظامیا اوس مدد کوي نو موږ د 27 تاریخ نه تر نن پورې چې دې کې دا ډیلی بیسس باندې اپریشن نه کیږي او بیا موږ د 15 نه دوبې ریکور کیش چې هغه موږ دغه کړې بینک نه جمع کړې او په دې دوران کې تقریبا 2000 پورې موږ کونډې راکټ کړې اتار داسې تاسو په ګاډي کې ویلې چې موږ سره پاسپورټ کې پروت دی چې راوړل غواړم یو پاسپورټ کې جمع کوم دا اپریشن چې دی دا زمونږ ډیلی بیسس باندې روان دی د 27 تاریخ نه پتیو په باندې کوم سره انتظامی او پولیس نه زمونږ خپل لیول باندې اپریشن کوم دا کوم دا یو د بدرې راځي موږ سره پولیس نه زمونږ خپل لیول باندې بلالو موږ ډیلی 200 د دې نه علاوه اوس موږ د ریکوري خلاف اپریشن هم دی د کونډو د ډایرکټ اوس خلاف هم اف آی آر دی دا سوري اپریشن دی اوس موږ عوامو ته دا خبرداری ورکوو چې هغه وختونه تېر شوي کله بدی مفت بجلی استعمالونه د بل کنسپټ کې بالکل نو کېره بل هم څوک جمع کوي اوس هغه خبرې نشته دی اوس چې څوک بل جمع کوي اعلان نه کوي هغه ته موږ بجلی ورکوو چې څوک بل نه جمع کوي اعلان کوي موږ بجلی نه ورکوو اوس دې کې داسې نشته دی چې یو ٹرانسفارمر باندې سلو کنزیومران دي په سلو کې 15 میټرې لګېدلي دي 95 کونډې دي بس هغه ٹرانسفارمر موږ کټ کړی ځکه چې موږ د 15 پوجه باندې 95 ډایرکټ کونډو ته موږ بجلی نه ورکوو نو زه خلکو ته دا یو خاص کومه چې را دی د خپل بجلی جمع کی کونډې د ختمې کې چې د بجلی په مده باندې پوښي دې خلکو ته بجلی ملاوي کې موږ په دغه وجه باندې چې دلته کې په یو فیډر باندې په ټوټل سلور سوه کنزیومران وي او فیډر زموږ ورلوډ دی دا باندې ټوټل په ټریپینګ کوډ هم ورلوډینګ باندې دا زموږ رسمي فیډر ټریپینګ کې اوسېږي چې کوم اپډیشن وکړو تاسو څنګه نن نه ګوري په دې کې باندې پېښې نو بالکل نه ځي اګه په دې کې ځي چې سره لوکل اډمنستریشن او لوکل پولیس انوالو زموږ خپل ټول افسران موږ سره په دې کې انوال دي ڈی سی صاحب د دې انچارج دی ایس پی لیول پورې خلک پکې انوال شو موږ ته دا چې اوس مخامخ کو مزاحمت راځي نو موږ سره پولیس هر یو شی اویلیبل دی هغه په وجه باندې خلک لږ شان دې سټیپ لیک شوي دي باقي تاسو تشبقدر حوالی سره خبره کوي نو دلته کې صرف یو مسله دا راغلی ده کلی دی که کندی دی که محلی دی هر یو سړی دی خبرې تا تیار دی چې ما ته خو بجلی ملو شي زه میټرو لګوم زه بل ورکړو خو سټارټ به څوک اخلي یو وایي زه به اخلم بل وایي زه به بل وایي دی به اخلي نو هغه سټارټ لا نه دی شروع شوی موږ دې خلکو ته دا پیشکش کړو چې راشي دا ستاسو خپلې دفتري دي دلته کې ټول چې ګمنې ستاسو خپل بریدار ناست دي تاسو ته به هېڅ قسم تکلیف مسئله نه وي تاسو راشئ میټرو ته تلیو کې ان شاء الله
ویدن ڈیز پتا اس کو میٹر ہی لگی تا سو بعد دی بجلی پا مزر ماندے پوشے او دا ڈائریکٹ بجلی کارڈ لیدا چکم دے ختم